Preview. Why you always in the mood? Hey. Fucking around acting ain't trying to tell you what to do, but try to play cool. Yeah. Baby, I ain't playing by. السلام علیکم ملګرو څنګه تاسو په سکرین باندې دا ویډیو کته نو کته سم دا شانتي ټرندینګ ویډیوګانې خپل د ټیک ټاک اکاونټ لپاره جوړول غواړئ د پلی سٹور نه به کیپ کټ انسټال کړئ دا غین وروسته به تاسو زما د ویډیو ډسکرپشن ته لاړ شئ هلته به تاسو یو لینک میلاو شي کله چې تاسو په دغه لینک باندې کلیک کړئ نو تاسو به ټیک ټاک ته راولي بیا که تاسو په دغه میوزیک باندې ویډیو جوړول غواړئ لاندې په دې میوزیک باندې به کلیک کړئ او دغه میوزیک په ځان سره فیورټ کړئ دلته په دې اډ ټو فیورټ باندې به کلیک کړئ بیا بیک راشئ او دلته نه په دې کیپ کټ فری ویډیو ایډیټر باندې به کلیک کوئ هغې نه وروسته تاسو بیا یو بل اپشن راکوي یوز ټمپلیټ ان کیپ کټ په هغې باندې به تاسو سمدستي کلیک کوئ نو دلته زه په دې باندې کلیک کوم او دلته نه بیا په دې یوز ټمپلیټ ان کیپ کټ باندې به سمدستي کلیک کوئ د دې وروسته ملګرو تاسو به دلته نه په دې یوز ټمپلیټ باندې کلیک کوئ دلته نه به دې فوټوز ته راشئ په دې کې چې تاسو کم تصویر باندې خپله ویډیو جوړول غواړئ هغه تصویر به تاسو دلته نه سلیکټ کړئ او بیا به دلته په دې نیکسټ باندې کلیک کړئ اوس په نیکسټ باندې کلیک کړئ نو دغه ویډیو به ستاسو تیاره شي دلته نه بیا د ټي ایډیټ ټیکسټ ته راشئ او په دې پیل ټیکسټ باندې به کلیک کړئ ایډیټ باندې به کلیک کړئ که دې کې تاسو بیا خپل نوم لیکل غواړئ نو تاسو پکې خپل نوم ولیکئ یا که تاسو پکې څه لیکل غواړئ نو هغه به تاسو په دې کې ایډ کړئ زه په دې کې خپل نوم لیکم بیا به دلته د دویم ټیکسټ ته راشئ ایډیټ ته به راشئ او دلته نه به دا هم تاسو ختم کړئ په دې کې به خپل نوم ولیکئ بیا به ډن باندې کلیک کړئ نو په دې دایرو کې به ستاسو دا نوم هم راشي بیا به دلته به د ایکسپورټ باندې کلیک کړئ ایکسپورټ وداوټ واټر مارک باندې به کلیک کړئ نو دغه ویډیو به ستاسو په ګیلري کې هم سیو شي دا بیا اتوماتیک په ټیک ټاک کې اوپن کیږي د دې به تاسو اواز څنګه چینج کوئ نو د هغې طریقه هم درته ښایم خو ملګرو که زموږ دا ویډیو تاسو باندې لږ هم ښه ولګي نو پلیز لایک یې کړئ او خپل ملګرو سره لازمي شیر کړئ ملګرو دغه ویډیو ستاسو ایکسپورټ شي دا بیا اتوماتیک په ټیک ټاک کې اوپن شي دلته نه بیا تاسو په دې ایډ ساوند باندې کلیک کړئ دلته نه به د فیورټ ته راشئ کوم میوزیک تاسو ځان سره فیورټ کړئ نو کله چې تاسو بیا په هغه میوزیک باندې کلیک کړئ نو دغه میوزیک به ستاسو په دې ویډیو کې ایډ شي بیا په لاندې په دې اوریجنل ساوند باندې کلیک کړئ دې نه به دغه ټیک ختم کړئ نو ملګرو ډېر زیات اسان طریقه وه په دغه طریقې سره تاسو خپله دا ویډیو بالکل د اسانۍ سره تیارولی شئ